په چین کې د افغانستان اسلامي امارت د لوی سفارت سرپرست سید محیالدین ساده د یاد هیواد د سرسري په بلنه د یادې ټولنې په مرکزي دفتر کې د چین افغانستان پاکستان د ناورین د مدیریت سیمینار په پرانیست غونډه کې ګډون او وینا وکړه. ساده د یاد سیمینار ته په وینا کې وویل چې که څه هم د طبي افتونو مخنیوی نشي کېدی، خو که د یادو افتونو تر پیښېدو وړاندې لازم احتیاطي تدابیر ونیول شي او له پیښېدو وروسته وضعیت په ښه توګه مدیریت شي، نو د طبي افتونو له امله په اوښتو زیانونو کې ډېر کمی راتلی شي. د سفیر په خبره داسې سیمینارونه په دې برخه کې ډېر ګټور تمامېدای شي. د یادونې وړ ده چې دغه سیمینار ته د افغانستان او پاکستان د سرې میاشتې ټولنو څخه لس چارواکي غوښتل شوي وو او د اوو ورځو لپاره به دوام وکړي. دوحه کې د قطر د سرې میاشتې مرکزي دفتر کې د افغاني سرې میاشتې د سرپرست عمومي رئیس مولوي متي الحق خالص او د قطر د سرې میاشتې نړیوال پروګرامونو او پروژو د مسؤول ډاکټر احمد سلا ترمنځ د تو د ژمي په نوم هوکړلیک لاسلیک شو. د دې هوکړلیک له مخې به د قطر سرې میاشت د افغاني سرې میاشتې له لارې د 8,022 امریکایي ډالرو په برابر د ژمي لپاره اړین توکي پیري او د افغانستان له بېوزلو وګړو سره به مرسته کېږي. د هوکړلیک له لاسلیک وړاندې د افغاني سرې میاشتې سرپرست عمومي رئیس مولوي متي الحق خالص او ملپلاوي او د قطر د سرې میاشتې نړیوالو پروګرامونو او پروژو مسؤول ډاکټر احمد سلا او د قطر د سرې میاشتې عمومي رئیس د دفتر رئیس عادل علي او نورو مسؤلینو ترمنځ د هرات د روسیې زلزلې پر زیانونو، مرستو، اړتیاوو او بیا بادې خبرې وشوې. د قطر د سرې میاشتې مسؤلینو ژمنه کړې چې د هرات له زلزله ځپلو سره به د خیمو او بیړنیو خوراکي توکو په مرستو کې ونډه واخلي. دغه راز به د سوري زړه په ناروغۍ د اخته ماشومانو په درملنه او د یادې ناروغۍ لپاره د افغاني سرې میاشتې د جوړ کړي روغتون په تجهیز کې به مرسته وکړي. د افغانستان د مالی وزارت وایي د پکتیا ګمرک کارکوونکو چاودیدونکي توکي نیولي دي. د دغه وزارت لخوا په خبرې شوې خرپاڼه کې راغلي د پکتیا ګمرک د تشریح برخې کارکوونکو د احمدولي کلیوال پورې اړوند شرکت په یوه کوچني باروړونکي موټر کې چې بېلابېل سوداګریز توکي لېږدول، 398 قوتې چاودیدونکي توکي، پټاکۍ چې په هره قوتې کې څل دانې موجود وي کشف او نیولي دي. سچینې زیاته کړې یاد چاودیدونکي توکي چې په ډېر مهارت سره ځای پر ځای شوي وو او د شرکت مسؤلینو غوښتل چې په قاچاقي ډول یې له ګاونډي هېواد څخه افغانستان ته راوړي. نوی په دې تور موټر چلوونکي نیول شو او د نورو سیرونو لپاره اړوندو امنیتي ادارو ته سپارل شوی دی. د 201 خالد بن ولید رادینو تلن هوکل اردو قماندان کونړ ولایت په سفر کې د دنګم ولسوالۍ یو شمېر سیمو څخه لیدنه وکړه. یادې کول اردو په یو وخت پرکړې خورپانه کې ویلي قماندان دنګم ولسوالۍ اړوند فرضي کرښې ته سیرمه میشتو مجاهدینو او پولیسو څخه د دفاع په خاطر د نوو دفاعي پوستو د جوړولو په موخه چونه یو کانتوسر سیمې نږدې وکتلې. قماندان ډر څرګند کړ چې د سیندري په ډنډیکنډو او بنشاهي سرحدي سیمو کې د میشتو سرحدي ځواکونو د حمایې لپاره به په یاده سیمه کې نور پرسونل هم ځای پر ځای کړي. د ټولګټو چارو وزارت وایي د کابل جلال آباد لوی لارې د ویجاړو برخو او اسنادي دیوالونو ترمیم کار دوام لري. دغه وزارت په یو خورپاڼه کې ویلي د کابل جلال آباد لوی لارې د ویجاړو برخو د ترمیم او بیا رغونې کار، د اسنادي او محافظتي دیوالونو ترمیم، د دغه سړک کاروان یو شمېر پلګټو پاککاری او د سړک د لا تخریب د مخنیوي په موخه د یو شمېر اسنادي دیوالونو کار د کابل دروازې څخه تر لغمان ولایت پورې پیل کړی او دا مهال یې چارې عملاً جریان لري. سچینه وایي دغه سړک چې 8.5 کیلومتره اوږدوالی لري د ترمیم او رغونې کاري د ټولګټو وزارت او خصوصي شرکت ترمنځ د 1.5 میلیون افغانیو په ارزښت قرارداد شوی چې لګښت یې د یاد وزارت له بودیجې څخه ورکول کیږي. افغاني سرې میاشتې د هرات ولایت په رباط سنګي ولسوالۍ کې د 1.9 ویا ټنه د خوراکي توکو مرسته وویشله. سرچینه وایي د مرسته د قطر سرې میاشتې لخوا چمتو شوې وه چې پر 268 زلزله ځپلو کورنۍ وویشل شوه. سرې میاشتې زیاتوي یا د مرسته کې هرې کورنۍ ته اوړه، وریژې، غوړي، چای، بوره، لوبیا او مالګه شامل وو. امنیتي مسؤلینو وایي د کابل ښار دریمې حوزې اړوندې پولیسو څلور تنه د غلا په تور نیولي دي. د مسؤلینو په خبر نیول شوو کسانو د کابل ښار په بېلابېلو سیمو کې د موبایلونو، پیسو او نورو توکو غلاګانې کولې چې د پولیسو له لورې لاس په لاس ونیول شول. دوی زیاتوي د غلا په تور د دې نیول شوو کسانو دوسې به تر سرنو وروسته اړوندو ارګانونو ته وسپارل شي. چې توپنچه ورسره وه، د یو چا سې په زور ټلیفونونه و پیسې اخیستلې. الحمدلله لاس په لاس ټینګ شول. د هغسې بل دوه کسان دي، بله که زیاده چې دوه کسان دي د مسلمانانو د جیبو سه بیا پیسې کښلې چې هغه هم لاس په لاس ټینګ شوله. د څلورو سوریو دوسیه ترتیب تحقیقاتي جنایي ته به واستوي.
ننګرهار کې د 3.5 میلیون افغانۍ په مالی لګښت د تلس پروژو چارې بشپړې شوې. د دغه ولایت کلیو پراختیا او بیارغونې ریاست په چوکاټ کې د نړیوال بانک په 3.5 میلیون افغانۍ مالی لګښت او د ډاکر موسسې پر تخنیکي همکارۍ کوټ ولسوالۍ کې 6.5 کیلومتره فرعي سړکونه جوړ او ترمیم شول. همداراز 1558 متره استنادي دیوالونه، 15 سربندونه او 26 پلچکونه جوړ او 12.5 کیلومتره کانالونه پاک شول. د کلیو پراختیا او بیارغونې رئیس مولوي قسمت الله مبارز وایي چې په دې پروژه کې 2,350 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې او له دې پروژو څخه به زرګونه کورنۍ ګټه واخلي.